الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قدر منكتنكو دعوة إلى الله، الله ته دعوت ورکول، خلق نیکو ته رابلل او د ګناهونو نه منع کول، دا داسې یو ښکلی عبادت دی چې ډېرې زیاتې فائدې پکې دي او نهایت زیات ضررونو او نقصانونو نه بچاو پکې دی. او د داسې کار پرېښودل دا یقینا چې ډېر زیات نقصانات لري او د ډېرو غټو فائدو نه انسان محرومی. د رب العالمین دین ته دعوت ورکول، د الله عبادت او د الله بندګۍ ته دعوت ورکول، دا داسې یو بهترین عبادت دی چې انسان په رحمت الهي کې داخلی. د الله په رحمتونو کې داخل دی هغه انسانان څوک چې د دعوت کار کوي، او د رب العالمین د رحمتونو نه محروم دی هغه خلک څوک چې دعوت کې سستی کوي. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر ویقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. الله رب العالمين فرمي مؤمنان نارنا ومؤمنان زنانا تبازي دبازو سر يوشان دي بصفاتك بي صفات ذكر غير غدا دي دل طول خلقو تبنيكو حكم كي تنارواون بندي د مونز اقامت کوي، زکات ورکوي، او د الله د الله د رسول تابعداري کوي. الله فرمایي: اولائک سیرحمهم الله، تقه کسان زر دی چې الله پر رحم وکړي. نو دې آیت کې الله رب العالمین یو څه صفات ذکر کړي، او بیا د دغې صفاتو مطابق د رحمت الهي خوشخبري ورکړه. نیو صفت پائے کہ داو چی یأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر، معلومی کہ دا چی دا دعوت کار امر بالمعروف و نهی عن المنکر دا انسان رحمت الہی کے داخلے او نور بشمار فائدے انسان تور گئی. او لگا سرنگ چی دا دعوت کار کے دیر زیادت پائدی دی او دیر فیدہ من سیز دی، نو یقینا چې د هغه فوت کېدل ډېر ضررونه لري او ډېر نقصانونه لري. د هغې پرېښودل سخت نقصان لري. اولنی نقصان خو یې دا دی چې دا مخکې بې شماره فائدې چې موږ ذکر کړې بې شماره، د دې نه انسان محروم شي. او چې انسان د دومره غټو غټو فائدو نه محروم شي، کامیابۍ نه محروم شي، بهترۍ نه محروم شي، رحمت الهي نه محروم شي، جنت نه محروم شي، او داسې نورو غټو غټو فائدو نه محروم شي، نو د دې انسان نه نور نقصاني انسان، تاواني انسان کوم یو دی؟ د امر بالمعروف او نهي عن المنکر د پرېښودلو او دې ته د غاړې نه کېښودلو یو نقصان دا دی چې د دې په وجه باندې دعاګانې د رب العالمین د دربار نه واپس کېږي. الله د هغه چا دعا نه قبلوي څوک چې د دعوت کار نه کوي، چې د داسې خلکو دعاګانې رب العالمین نه قبلوي. کم خلک چې الله رب العالمین ته دعوت پرېږدي او دعوت نه کوي، معاشره کې ویني چې ناروا کې ګناه کېږي، سودخوري کېږي دی د هغې نه منع نه کوي، بدکاري کېږي د هغې نه منع نه کوي، شراب خوري کېږي د هغې نه منع نه کوي، حرام خلک خوري د هغې نه منع نه کوي، او دغه رنګ د بدترینو صفاتو په معاشره کې رایج وي او د هغې نه مننه کوي.
د دعوت کار پر خدل خلکو ته د نیکو امر نه کول او د بدیونه نه منه کول د دې په وجه باندې د رب العالمین د طرف نه عذابونه راځي. کله چې انسان معاشره کې ویني چې ناروا کېږي، ګناه کېږي، د الله د دین خلاف کېږي او د هغې نه منه نه کوي، نو د دې په وجه باندې رب العالمین ډېر درانه درانه عذابونه راولي، بلکې عالمگیر عذابونه راولي، په ټولو باندې ټول راګیرونکي عذابونه راولي. امام ابو داود رحمه الله یو روایت نقل کړی دی د ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه، هغه فرمایي چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی، ان الناس اذا راوا الظالم فلم ياخذوا على يديه اوشك ان يعمهم الله بعذاب منه. کله چې یو خلق ظالم وویني او هغه ظالم مننه کی، هغه د لاس نه اوننسي، نو قریبه ده چې الله رب العالمین د خپل طرف نه عذاب راولي. دې حدیث کې موږ ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خبرې تهدید راکړه، د دې زجر او د دې رټنې راکړه، امر بالمعروف او نهی عن المنکر پر خودل، دعوت پر خودل، د دې په وجه الله عذاب راولي او یوازې په یو سړي نه راولي، بلکې څومره خلک چې په دې کلي کې وي په هغه ټولو باندې راځي. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، د داسې فتنې د داسې عذاب نه ویریږئ چې یوازې ظالمانو پورې خاص نه ده، بلکې ظالم او غیر ظالم ټول تباه کوي. د دې په باره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي کله چې یو قوم ګناه کوي او په دې قوم کې صالحان او نیکان خلق وي او هغه صالحان او نیکان دا ګناه منه نه کی، د دې نه خلق منه نه کی، نو قریبه ده چې الله رب العالمین دا ټول په عذاب کې گرفتار کړي. امام ابو داود او ابن ماجه یو روایت نقل کړی دی چې شیخ البانی رحمه الله حسن کړی دی. عبد الله ابن جرير د خپل پلار نه روایت کوي رضی الله عنه، هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ما من قوم يعمل فيهم بالمعاصي هم اكثر واعظ ممن يعمل بها ثم لا يغيرونه الا يوشك ان يعمهم الله بعقاب. کله چې یو قوم په هغې قوم کې خلک ګناهونه کوي، ناروا کوي، د الله د حکمونو خلاف کوي، او بعضې خلک چې هغوی ګناهونه نه کوي، ناروا نه کوي، د الله د حکمونو خلاف نه کوي، او څوک چې نه کوي دا ډیر وي، خو سره سره د دې نه چې ډیر هم وي بیا هم خلک د نارواونه نه منع کوي، نو قریب ده چې الله دا ټول په عذاب کې گرفتار کړي او عام عذاب پر راولي. دې حدیث کې دا خبره ذکر شوه چې کله یو قوم کې ګناهونه کوي او قوم ناروا کوي او څه خلک په قوم کې صالحین او نیکان موجود او دا منع کولی شي او منع نه کړي، الله به یې ټول تباه کړي. د دعوت الاله پرېښودل، نیکو ته خلق نه رابلل او د ګناهونو نه خلق نه منع کول، دا داسې یو ضروري عمل دی چې دا انسان خپل ځان سپکوي. څوک چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر پرېږدي، دې ته شا ګرځوي، دې له وخت نه ورکوي،
نو په حقیقت کې دا انسان خپل ځان سپکای. ابو سعید الخدری رضی الله تعالی عنہ فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی لا يحقر احدكم نفسه. ازما صحابه کرام په تاسو کې دی یو تن خپل ځان نسپکای. صحابه کرام او فرمایل چې یو سړی به ځان څنګه سپکی. نبی له سلام او فرمایل ځان سپکواله دا ده چې یو سړی ګناه ویني، یو ځای وویني چې په هغه کې د حق خبره کولی شي، دا طاقت یې کیږي چې په دې رد کولی شي، خلق نیکیو ته رابللی شي، ګناهونو ته خلق ګناهونو نه خلق منع کولی شي، او بیا چې دی دا کار پریږدي او دا کار ونه کړي. قیامت په ورځ باندې به الله رب العالمین راوغواړي، ورته به وایي ما منعک ان تقول فی کذا و کذا، دا ته د دې نه څه شي منع کړی چې زما د رضا دپاره دې دا خبره کړې وای، دا دې ولې نه کوله؟ دا به ورته وایي چې یا الله خشیت الناس، زه د خلکو نه یېرېدلم، ځکه مې دا کار پرېښی. نو الله رب العالمین به ورته وفرمایي فایایا کنت احق ان تخشا، کله چې یو قوم که ګناه کیږي او دلته نیکان او صالحین موجود وي او هغوی د دې ګناه نه خلک منع نه کړي، په دې وجه باندې چې زه توړ نه راولم، اختلاف نه راولو، نفرت نه راولو، الله رب العالمین به د هغوی ته زړونو تر مابین سم نفرت پیدا کړي. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي وای اولنی نقصان په بنی اسرائیلو کې دارالی، چې بنی اسرائیلو کې به یو سړی د خپل ورور بچي خپلوان سره مخامخ شو، هغه به یو ګناه کوله، ده به ورته ویل چې ورونه دا مه کوه، دا ګناه ده، الله پرې ناراضه کیږي، د الله د حکم خلاف ده، داسې مه کوه. سبا نه چې به سبا مخامخ شو او بیا به دغه ګناه باندې ولیده، نو سبا له بیا به سبا ته منع نه کوله، د دې ګناه نه به نه منع کوه. خو ګوره د هغې سره سره به چې دی خوراک به ورسره نه پرېښوده، سکاک به ورسره نه پرېښوده، کېناستل به ورسره نه پرېښودل. کله چې دا کارونه شروع کړه، الله یې په زړونو کې نفرت واچو، او الله رب العالمین بعضې په بعضو باندې ووهل، د بعضو زړونو یې بعضو زړونو ته مخالف کړ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای قرآن کې دا آیت هم دغه مقصد باندې دلالت کوي چې الله رب العالمین فرمای لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داوود وعيسى ابن مريم. الله رب العالمین فرمای په بني اسرائيل باندې لعنت د داوود علیه السلام او د عيسى علیه السلام په ژبه باندې شوی. به وی ولدی سکول وای ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، اذا الله ده حكمه خلاف کو زيتيكو سزيتيكو كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، دي بدها غنا روا ونخلق نيوب النمنك والكم ناروا چيكو لبئس ما كانوا يفعلون. بيد الله نبي فرمائل كلا والله لتأمرن بالمعروف، خامخا به تاسو خلقو ته په نیکیو حکم کوئ، د نارواو نه به خلق منع کوئ، او دغه رنګ یې د ظالم لاس به نیسئ، او حق طرف ته به خلق چې دی را جلب کوئ. وګوره نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته خبر راکړ چې بنی اسرائیلو به یو کرد دوا خپل ورور خپل بچه خپل عزیز دی یو ګناه نه منع کو، او بار بار به نه منع کو، نو الله په دوی باندې لعنت نازل کو. نو باید موږ خپلې معاشرې ته وګورو، موږ خو معاشره کې ډېر کرتی
خپل ورور عزیز خپل خپلوان یو کرته من منا کو کنه مو خیر دې الکان دې خبش واړه دې غټ بشي ځوانان دې پوی بشي نا پوی دې پوی بشي یو کرته من منا کو نو دا بچا حال داده چې پغې لعنت او شو نه پرت پکې واقع شو چا چې یو کرته دا عمل کړه دې او بار بار نه دې کړه نو زمونږ بس حال چې مونږ یو کرتم دا عمل نه کوو او یو کرتم نه دی کړی او دغرنګې بني اسرائیلو د هغې نه خوراک سکاک جدا نه کوو خو مونږ او تاسو هم کورونو کې بچیان ګناهونه کوي د دعوت سلسله نشته بی بی د شریعت د حکم خلاف لباس کوي د شریعت د حکم خلاف هغه خوراک کوي سکاک کوي دغه رنګه د حجاب شرعي لحاظ نه ساتي د ستر لحاظ نه ساتي بچیان قسم قسم فسق و فجور کوي ناروا کوي گناهونه کوي او موږ او تاسو په هغې کې تقصیر کوو کوتاهي کوو او وایو چې زه موږ خپله مونځ اودس کوو خپله د دین اهتمام کوو خپله د خیر کارونه کوو مقدرمنو کتونکو د دعوت دویمه ذمواري ده چې هغه زموږ په اوږو باندې پرته ده او هر انسان باندې د خپل وس مطابق ده د کور مشر باندې د کور د دعوت ذمواري ده د کلي مسؤول باندې د کلي د دعوت ذمواري ده د علاقې عالم په علاقه باندې ذمواري لري د ټولې دنیا حکمران او د ټولې دنیا امام هغه باندې د ټولې دنیا د دعوت ذمواري پرته ده نو په دې کې سستي په کار نه ده په دې کې کوتاهي او تقصیر په کار نه دی بلکې دې ته یخېدل او بیدارېدل په کار دي تر څو چې انسان د الله رب العالمین د غضب د لعنت او د قهر نه محفوظ شي نو دا خپل کار پیژندل او دې دپاره ودرېدل دې دپاره تیارېدل زمونږ استاسو مسؤلیت دی دې سره زمونږ د پروګرام مخسر ته رسي آئنده پروګرام پورې اجازت غواړو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ